يعملون. سورۃ قصص آخری رکوع دا. مخکې د قارون تذکره وشوه. قارون لا الله مال ورکو، دام یو قسم امتحانو په هغه باندې، لیکن هغه په امتحان کې فیل شو. نو چې کله فیل شو جلاړ تباه شو. خلق په هغه دور کې چې کوم د دنیا سره مینا محبت کوونکي وو، هغو په نظر کې قارون ډیر غټ سړی و. لیکن چې کله تباه شو نو ټولو بیا داوی چې منګه سره مال نه نو خوا، که منګ سرم دغسې مال وی نو منګ به سرم تباه شوي وی. کم چې نیکان خلقو اهل علمو هغه په دې مال او دولت باندې سکیږي نه، اصل شی ایمان دے، عمل صالح دے، او دا ملاویگی ثواب، د ثواب بدلا ملاویگی پا صبر باندې. هغه سړی قارون تباه شو، چاچی تمناګانی کولی وی نه هغه بیا د خپل خبرې نه واپس شو. الله وی دغسې کار کیږي چې کافر خلق کامیابیږي نه. د مال و دولت اختیارات د فراخۍ او د تنګولو د تنګسیا د الله په لاس کې دي. اوس د آیتونو کې تذکرہ د دې کوي چې آخرت ته، په آخرت کې ثوابونه دي، اجرونه دي، جنت ته. دا چاته ملاویږي؟ هغه چاته ملاویږي چې په دنیا کې تکبر نه دی کړی، د الله مقابله نه دی کړی، د الله خلاف نه دی کړی، فساد نه دی کړی، شرک نه دی کړی، کفر نه دی کړی، نو هغه چاته به ملاویږي. والعاقبة للمتقین. چا چې دنیا کې مسله د توحید من الله، نو داغه د پاره داغه د وجې نه به غوروالی، داغه د پاره به خیری، داغه د پاره به ثواب او جنت وي. او چا چې راتلل کړي په بدای باندې، نو فلا یجزى الذین عملوا السیئات الا ما كانوا یعملون. و چا چې څه کرلی نو هغه به هلته کې ریبي. چا دلته کې ایمان راوړلی، عمل صالح کړلی، هلته کې به هغه ته ثواب میلاویږي. چا چې به دنیا کې بد عمل کړلی، شرک کړلی، کفر کړلی، نو دل با داغی بدلا او داغی سزا ورکولے کیږي. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ته یو قسم تسلیم ورکئی. چاچے تابانے قرآن کریم رسول لازم کرلی، د دې تبلیغی لازم کرلے، نو لرادک الی معاد، اللہ بتا جنت تبوزی. لرادک الی معاد، اللہ بتا دے خپل کلی ته واپس بوزی. آیت تذکرہ کئی. ہدایت والا بانے اللہ پوہ دے، گمراہ بانے اللہ پوہ دے. دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تذکرہ کئی چې د قرآن کریم د درکولو نامخ کی مخ کی ستا په وهم و ګمان کې نه راتلا چې داسې کتاب برازي مالا، بلکې دا کتاب
تعالی درکړې شوی دی نو دا د الله رحمت دی. چاله چې د کتاب علم ورکړې شوی دی نو دا د الله رحمت دی. نو چې کله داسې خبره ده نو کوم چې کافران دي نو د هغې دپاره مددگار مه جوړېږه. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته کوئ نو ما او تا ته اورئ او یا دا ده چې ما او تا ته ډایرک وایي. دارنګې دنیا کې قسمه قسم خلق دي تا چرته د دین نه وانړئ، د الله د آیاتونو نه دي وانړئ او مسله توحید آخر کې پیش کړي. سورت په دې باندې ختمي. سورت ممتاز ده په تحزیز فی التبلیغ باندې. پاسا دا مسله ورسوا، دا د رسولو مسله ده، دا قرآن کریم د رسولو کتاب ده، دا خلکو ته د بیانولو کتاب ده. دارنګې د قارون تذکرہ په دې صورت کې شتی، بل ځای کې د قارون تذکرہ دغسې تفصیلي نشتی. نو صورت ممتاز ده په واقع د قارون. تلک الدار الآخرة نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا. دغه کور د آخرت ته نجعلها للذین ګرځو منګه دې لرا ورکو منګه دې لرا د کسانو لا یریدون علوا فی الارض چاغه نه غواړي لوی پزمکه کې ولا فسادن او نه فساد غواړي نه فساد کوي نه لوی کوي نه لوی غواړي نه تکبر کوي. لوی تکبر او فخر غرور نه کوي. دا الله رب العزت دا توحید مقابله کې، دا الله رب العزت د حکم مقابله کې د خپل خبره نه کوي، د بل چا خبره نه مانی. دا الله خبره دا قرآن دی، نور پسې سنت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی. ایمان دی، داغه مقابله کې شرک دی، کفر دی. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سنت مقابله کې بدعات دي، گناهونه دي، جرمونه دي. دا نه کوي. نو چې دا نه کوي نو دا سړی په دنیا کې د متقی دی، پرهیزګار دی. نو والعاقبۃ للمتقین، او آخري انجام دی د پاره، آخري انجام خیسته دی د پاره د متقیانو. من جاء بالحسنۃ فله خیر منها، چا چې راتلل کړي په حسنې باندې، په نیکۍ باندې، په مسله د توحید باندې، توحید منل نو فله خیر منها، نو د پاره غورواله به دغه د وجنا، دغه توحید د وجنا، د ایمان د وجنا، د پاره غورواله به. ومن جاء بالسیئات، او چا چې راتلل کړي په بدای باندې، په شرک باندې، په کفر باندې، په ګناہوں باندې، نو فلا یجزی الذین عملوا السیئات، نو بدله به نه ورکول کېږي هغه کسان لا چې عمل کړي د بدۍ، الا ما كانوا يعملون، مگر هغه څه چې دي كانوا يعملون، نو بدله نه ورکول کېږي هغه کسان لا چې عمل کړي د بدۍ، مگر هغه څه چې دي کوم عمل کاو. ان الذي فرض عليك القرآن، یقینا هغه ذات چې لازم کړي تا باندې تبلیغ د قرآن، تبلیغ د قرآن دی، د قرآن کریم رسول لی. دا قرآن کریم خلقو ته ورسوا. اول کې وی اقرا بسم ربک الذی خلق، لولا، کله وی اتلو لولا، کله وی اقرا لولا، کله وی بیان کوا د خلقو ته، کله وی بلغ ورسوا. نو ان الذي فرض عليك القرآن، یقینا هغه ذات چې لازم کړي تا باندې رسول د قرآن، تبلیغ د قرآن تا باندې لازم کړي، لرات دو کله ما خامخا واپس بگیتا هغه زید عادت کې دوتا، زیاده د عادت کې دو چې نو هغه د جنت، الله وتا جنت تبوزي، الله وتا جنت تورسي. پس باندې د قرآن کریم سره ستاسو تعلق ده. قرآن کریم وې، قرآن کریم بیانې، قرآن کریم باندې عمل کې، قرآن کریم خلقو ته رسې، په دې باندې الله تعالی جنت ته ورسي. دیم دادا ان الذي فرض عليك القرآن لرادك الى معاد،
خامخا واپس بگی تا هغه زید واپسی تا زید واپسی رسول الله صلی الله علیه وسلم د مکه نو الله رب العزت د مکه نه بوتو هجرت په وکړو نو مخکې نه وته دا وایي چې الله بتا دې مکه ته واپس را لیږي واپس به راولي په عزت به راولي په اوچت شان باندې به راولي فاتح په حیثیت به راولي لرادو کیلا معاد واپس به راولي د مکه ته نور زنه کې په بل انداز باندې خبر شي ودا کله وی لا اقسم بهذا البلد وانت حل بهذا البلد انت حل بهذا البلد کی غنه معنی دیو معنا پکې دا انت حل بهذا البلد تبا دې مکه ته دوباره راځي راکوزيږي وا نالا وتا واپس راولي فاتح په حیثیت باندې قل ربي عالم بمن جاء بالهدى وایداسي زما رب خپويږي په هغه چا باندې چې رات لیکلي په هدایت باندې ومن هو فی ضلال مبین او هغه چا باندې چې هغه دې په گمراهی ښکار کی دا هر څه الله ته معلوم دي څوک په هدایت ته څوک په گمراهی کې ده الله ته معلوم دي که اوسره دا وي چې نه زغه به دغه په غریب کې ور تیر شم نه غریب کې نه تیری نشي ور تیر دې په غریب کې وما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب ما كنت ترجو ان يلقى اليك الكتاب الا رحمه من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين وما كنت ترجو مخید دینا تا استاد امید نو دا تم دینوا ان يلقى اليك الكتاب و چې را لګل کیږي بتا ته کتاب طالب کتاب درکول کیږي ستادا په وامو ګمان کې نه وي دغه یو سړی عام خبر شي دا قرآن کریم نه نو دا غټ کتاب دی غټ شان والا کتاب دی نو یې چرته زاو چرته دا نو یو سړی غریب دی یو سړی عاجز دی الله رب العزت ولا خپل کتاب قرآن کریم دا ولا پسینه کی کیدی قرآن کریم ته یاد کی قرآن کریم باندې پوه کی د قرآن کریم مقصد و تیزد کی دا الله رب العزت رحمتی ایلقا الیک الکتاب الا رحمتا من ربک و استاد یقینا امید دینو چې درکول کیږي به تعالی کتاب مگر دا رحمت ته استاد رب د طرفنا فلا تکونن ظهیر للکافرین مکیګه تو امداد کوونکې د پاره د کافرانو ظهیر للکافرین ملاتړ د پاره د کافرانو د پاره ملاتړ ما جوړېګا الله تعالی کتاب درکړل نو کتاب د قران کریم مطابق خبره کوا ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك او نړۍ تعالی را الله د آیاتونو بعد إذ أنزلت إليك رستو دا غنا چې نازل شوی دي تا ته آیاتونه د قران کریم آیاتونه دي الله د طرف نه راغلي آیاتونه دي دا آیاتونه د دین ته چې تاسو و نړۍ ودعو الى ربك وس خبر شي یادېږي نو پس به یادېږي قران کریم چې یادېږي نو پس به یادېږي بار بار شي وینو یادېږي با نو بار بار څنګه وی کیږي ودعو الى ربك نو دعوت ورکو خپل رب طرف ته دا قران کریم خلکو ته بیانوا خلکو لا د دې دعوت ورکوا خلکو ته قران کریم وایا قران کریم خلکو ته خایا نو وسه یادېږي کنه ولا تكونن من المشركين مکه ته د مشرکانو د ډلینا عام آیات ته که پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی نبیا مطلب دا ده اخر پختو کې وی لوري تاته وینګول ته اورا نوم د پیغمبر اخلي خطاب پیغمبر ته کوي خو ما وتا تا
ولې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د هیڅ یو پیغمبر نه دا خبره ممکنه نه ده، دا د امکان نه بهر ده چې هغه شرک وکړي. نو ولا تدعوا مع الله إلها آخر، او مرا بلا د الله سره نور الها، نور الها مرا بلا، نور الها مګنا، نور الهو بارکی عقیده مساتا. بعضی پکې دنیا کې هډې ګڼ خلک دي، څو پکې دی هغه وایي د خیر پیدا کون کې یو دی او د شر پیدا کون کې بل دی، یو اهرمن دی یو یزدان دی. وی ولا تدعوا مع الله إلها آخر، اون بل الہ مګا دلته یې څنګه په دور کې خلک راغله ناو نه الله الہ خو نشتی، لیکن الہ خپل کارونه تقسیم کړلی، نو څوک د یو شي زموار کړل، نو څوک د بل شي زموار کړل، نو څوک د بل شي زموار کړل. او دا چې چاته زموار وې د یو شي وته وې د یو کار وته وې، نو دا الہ شي کنه، دې ته الہ وی بیا. شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ وی کل من تعتمد علیہ وتخاف منه وترجو منه فهو الہک، ہر هغه څوک چې هغه باندې ستا اعتماد دی بر وسدا، کل من تعتمد علیہ وتخاف منه داغه نه یره کې، وترجو منه داغه نه امید ساته، فهو الہک، دا ستا الہ دی کنه، دې ته الہ وی. ستا د چانه تمه ده، د چانه یره ده، په چا باندې ستا اعتماد دی، مال ودا کارو کی، بیماری دے بجوڑ کی، صحت دے راب کی، اولاد دے راب کی، دا قسمہ عاقدہ چی دا چاہی چا باندے، نو دیتا الہی ہو کنا. نو ولا تدعوا مع الله إلها آخر، مرا بلد اللہ سر نور الہا، نور الہا نشتے دا یک یو الہ دے، نور زینو کی وئی الہ یو دے. و الہکم الہ واحد، الہ ستاسو الہ دے یک یو. اکم چی عام صورت تے آئی کم داوی قل هو اللہ احد، او آیا اغا اللہ یک یو دے، یکتا دے، دا آغا سرا بلسوک شریک نشتے، نا پا ذات کشتے نا پا صفاتو کشتی. نو ولا تدعوا مع الله إلها آخر، لا الہ الا ہو نشتے، لا عبادت سوا داغنا بل مشکل کشا نشتے، بل پریاد رس نشتے، بل حاجت روا نشتی، بل دا آواز کول قابل نشتی، بل سوک بچ کون کے نشتی، بل سوک ٹکر ور کون کے نشتی. لا الہ الا ہو نشتے، لا عبادت سوا داغنا بل الہ نشتی، آغا یک یو الہ دے بس. کل شیء حالک الا وجہا، ہر یو شے ہلاکی دن کے دے ما سوا دا ذات دا اللہ نا، وجہ دا اللہ مراد تے ذات دا اللہ. کل شیء حالک، ہر یو شے ہلاکی دن کے دے. پا دنیا کی کم یو شے چی پیدا کرے شوے دے، نا ټول ہر سب ہلاکی گی، ختمی گی با، پناہ کی گی با، یو دور پی راضی پناہ بشی، اخواتا انسان دے پیرے دے، اخواتا ببل حالت تبیازی، اب یا بل حالت تے، اب یا بل عالم دے، مرشی نلارشی برزخ تا، قبر تا، بیا با قیامت تزی، نو بیا با الدگی جنت تے جہنم دے. انسان دا پارا و پیری دا پارا دا حالات تی. ملائک دی نا ملائک بمری، طولبائیں مرگ رازی. کلو شین حالکن الا وجہا، ہر یو شے ہلاکی دن کے دے، پناہ کی دن کے دے، مر کی دن کے دے، الا وجہا ما سوا دا ذات دا اللہ نا، دا اللہ ذات چے آپ پناہ کی دن کے نہ دے. وہی کل نفس ذائقۃ الموت، ہر یو نفس سکون کے دا مرگ دے، ہر یو نفس بانے مرگ برازی ما سوا دا ذات دا اللہ نا. ہر آغا نفس چاہا پیدا کرے شوے دے دا مرگ دا پارا،
نا باندې مرګ راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل لیدو للموت وابن للخراب، او چې پیدا کوي راوړی نو د مرګ د پاره، جوړوي نو د پناه کېدو د پاره، خرابېدو د پاره. کم یو شی چې سړی جوړوي د هغې انتها چې ده نو خرابېدل دي، د هغې انتها چې ده نو هغه ورانېدل دي. هر شی چې وی کم شی چې ګورې که آبادي کې نو د آبادي وکړه نو دا به یو وخت راشي د آبادي به ختمه شي. جامې جوړې کړې نو یو وخت به راشي دا جامې به خرابې شي، دا جامې به د ګزار کی بیا دا به استعمال نه وځي. بل شی جوړ کړلی بل جوړ کړلی بل جوړ کړلی نو څومره چې دي ناپناه کېدونکي دي. وایي د دې دومره ګارانټي ده، ګارانټي ختمه ده، بس خبره خلاصه ده. وایي نو کل شیء هالک الا وجهه، هر یو شی هلاکېدونکی دی ما سوا د ذات د الله نه. له الحکم د الله په اختیار کې فیصلې دي. ویلی ترجعون، الله طرف ته به ټول ورګرځولی کېږئ. تلک الدار الاخره، دا کور د آخرت دی، دا کور آخرنی دی. نجعلها للذین لا یریدون علوا فی الارض، ګرځو دی لرا ورکو دی لرا کسانو لا چې هغې نه غواړي لویي په ځمکه کې او نه فساد. والعاقبة للمتقین، آخري انجام ښایسته دی د پاره د متقیانو. من جاء بالحسنة فله خیر منها، چا چې راتلل کړي په نیکۍ باندې، په توحید باندې، په ایمان باندې، د هغه د پاره غوروالی دی د هغې د وجې نه. ومن جاء بالسیئة، او چا چې راتلل کړي په شرک باندې، چا چې راتلل کړي په ګناه باندې، نو فلا یجزی الذین عملوا السیئات، نو بدله به نه ورکولی کي یا کسانو چې عمل یې کړی د بدۍ، الا ما کانوا یعملون، مګر په هغه وجه باندې چې دوی کوم عمل کاو. ان الذي فرض عليك القرآن، یقینا هغه ذات چې لازم کړی تا باندې رسول د دې قرآن، لرادک الی معاد، خامخا وبرسوي تا زید واپسوي تا، خامخا واپس بګي تا زید واپسوي تا، یا وبرسوي تا زید عادت کېدو ته جنت ته، یا مکې ته به واپس بوزي، یا جنت ته به ورسوي. قل ربي اعلم من جاء بالهدى، وتو رب زما خپو ده پاو چا باندې چې راتلل کړي په هدایت باندې. ومن هو فی ضلال مبین، هغه څوک چې هغه دی په ګمراهۍ ښکاره کې. وما كنت ترجو، وی تا یقین نو مخکې ستا دا امید هم نو یلقا الیک الکتاب، چې درکولی کېږي به تاله کتاب، الا رحمة من ربک، مګر دا رحمت دی ستا د رب د طرف نه. فلا تکونن ظهیرا للکافرین، نو مه کېږه ته امداد کوونکی د پاره د کافرانو. ولا یصدنک عن آیات الله، او وانړی تعالی د الله د آیاتونه بعد اذ انزلت الیک، رسو د هغه نه چې نازل شوي تا ته. ودعو الی ربک، رابلل کوه ته د خپل رب طرف ته. ولا تکونن من المشرکین، مه کېږه ته د مشرکانو د ډلې نه. ولا تدع مع الله الها آخر، او مه رابله د الله سره نور الها، لا اله الا هو، نشته لایق د عبادت سوا د هغه نه بل. کل شیء هالک، هر یو شی هلاکېدونکی دی، الا وجهه، ما سوا د ذات د الله نه. له الحکم، د الله په لاس کې اختیارات دي، فیصلې دي. ویلی ترجعون، الله طرف ته به ټول ورګرځولی کېږئ. الله رب العزت موږ له قرآن او سنت باندې عمل توفیق راکړي.